خانکو کې په خساري علاقه کې د نامعلومو وسلوالو په ډزو یو تن وژل شوی دی. پېښې وروسته ملزمان تښتېدلی دي او د مقتول پېژندلو د مولانا فداالرحمن په نوم شوی. ذریعو ویلي چې مولانا فداالرحمن د شپې د جماعت نه کور ته روان و چې لارې کې وسلوالو په نښه کړو. خبر درکو په هنګو کې په خساري علاقه کې د نامعلومو وسلوالو په ډزو یو تن وژل شوی دی. پېښې وروسته ملزمان تښتېدلی دي او د مقتول پېژندلو د مولانا فداالرحمن په نوم شوی. ذریعو ویلي مولانا فداالرحمن د شپې د جماعت نه کور ته روان و لارې کې وسلوالو په نښه کړو چې کوم په فوري توګه هسپتال ته منتقل کړی شوی او هلته یې ساه ورکړې ده. پولیس د پېښې رپورټ درج کړی او نور تحقیقات یې شروع کړي دي. ہنگو کے پ خیساری علاقہ کے د نامعلوم وسلو والو پر ڈزو یو تن وجلے شورے. د پیخے وروستو ملزمان تختی دلی دی. دا مقتول پہ جنگلو مولانا فداالرحمن پنم شوے. ذریعو وئی ری چے مولانا فداالرحمن د شپے د جماعت نکور تروانو چی پلاری کے وسلو والو پر نخکڑو کم چی پ فوری تو گا ہسپتال تا منتقل کڑے شوے و حلتے ساور کڑے دا. پولیس د پیخے رپورٹ درج کڑے او نور تحقیقاتی شروع کڑی.